ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਬੜੇ ਗਜ਼ਲੇ ਦੂਏ ਵਾ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਉਸ ਪਸੜਾ ਬਾਦ ਦੇ ਸੰਸ਼ਵੇ ਲੋਖੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਉਸ ਪਸੜਾ ਬਾਦ ਦੇ ਸੰਸ਼ਵੇ ਲੋਖੇ ਜਾਨਾ ਦਾ ਸਤਾਪਰਨ ਕੀ ਸੰਸ਼ਵੇ ਲੋਖੇ ਆਉ ਦਾ ਫਕਰ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲਰ ਬਰਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ده فقر فقيرين ده فقر خزانه لرم مرض ده هرس ختم چه کل استا پا در که ملن شوه اوز ما تا اوز ما تا کن ده مور دعا کوی نصیت نکلی اوز ما تا کن ده مور دعا کوی نصیت نکلی د پلار په شان په قد باندې دنګ شوی اوس ماته کونډه مور دعا کوي نصیحت نه کړي د پلار په شان په قد باندې دنګ شوی یم نو خیر او اوس امن دی اوس امن دی اوس امن دی اوس امن اوس امن دی اوس امن دی اوس امن دی اوس امن د ځان سره چې کله په جنګ شوی یم اوس امن دی اوس امن دی اوس امن دی اوس امن د ځان سره چې کله په جنګ شوی یم خیر او د ځینو اشنایانو نه چې لرې شم خراب شم د ځینو اشنایانو نه چې لرې شم خراب شم له ځینو اشنایانو په څنګ شوی یم د ځینو اشنایانو نه چې لرې شم خراب شم لذین و اشنایان و پچنگ شوه یم نو خیم او هندو نیم خوزان ستی کول میوز خوخیگی هندو نیم خوزان ستی کول میوز خوخیگی استاد مخ پشم پتنگ شوه یم نو خیم هندو نیم خوزان ستی کول میوز خوخیگی استاد مخ پشم پتنگ شوه یم نو خیم او فراخ دریابی خلق رضا و مباسی دیم فراخ دریابی خلق رضا و مباسی دیم تنگ زل و تپزر باد تنگ شوه ایم پزر باد زنگ شوه ایم نخیم جالان استا پر رنگ که چه رنگ شوه ایم نخیم او دا غزل چه ده دا ملگره وی چه دا وی پا استقبال کی در تا اوخ کو دلداری شروع کرا پا استقبال کے در تا اوخ کو دلداری شروع کرا کہ دیدن مانزتا ستر کو تیاری شروع کرا پا استقبال کے در تا اوخ کو دلداری شروع کرا کہ دیدن مانزتا ستر کو تیاری شروع کرا او سوز بدسلی کنا پزان مانے قابو علیکی سوز با دسری کو نپزان بانے قابو ہے نکی ساز با لمبو اکری کبوں گا فنکاری شروع سوز با دسری کو نپزان بانے قابو ہے نکی ساز با لمبو اکری کبوں گا فنکاری شروع کرا او گل با چمن کے نخندان پاڑے پاڑے لارو گل با چمن کے نخندان پاڑے پاڑے لارو ما چې په غوسو غوسو لاسو مالیاري شروع او ستا د راتلو خبرې راوړو د راتلو نه مخکې ستا د راتلو خبرې راوړو د راتلو نه مخکې د خپلو زلفو خوشبویو دې ریباري شروع دا راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې د خپلو زلفو خوشبویو دې ریباري شروع کړه او ته چې بیا څه غواړې او څه وایې هغه به کېږي ته چې بیا څه غواړې او څه وایې هغه به کېږي که په اخلاص دې د خالق تابعداري شروع کړه او ماله د مینې نه بغیر بله کیسه ده راتله مالا دا مینی نا بغیر بلا کسا درات لا دا کرک چارا دی رکیب دی ازاری شروع کرا او اس پاکی کر ہمشتا اس پاکی کر ہمشتا اوبا ہمشتا سایہ ہمشتا دے اس پاکی کر ہمشتا اوبا ہمشتا سایہ ہمشتا دے
مون د پښتو ژبې سره د خواري شروع او ساده ساده خی چې پند ژوندانه نو واخلي ساده ساده خی چې پند ژوندانه نو واخلي سکون بدرومي چې د کله او خواري شروع او مورنۍ ژبه یې ترې راخ کړه بې ژبې یې کړل مورنۍ ژبه یې ترې راخ کړه بې ژبې یې کړل بیا یې په سکول کې ورته ژبه سرکاري شروع کړه او په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یم په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یم په تېر اخر مې د کنډر څوکیداري شروع کړه بوڑھاتوب کے ہم دختروں پر نظر کیا با پتیر آخر میں دا کنٹر سوکی داری شو روک رہا اور بیا دا وطن خلق پخپل وجود ارے راکا گی بیا دا وطن خلق پخپل وجود ارے راکا گی زما سینہ کے عباسین بے قراری شو روک رہا و استقبال کے در توخ کو دلداری شو روک رہا دیدن منزتا استرگو تیاری شو روک رہا